دا ملګری زیات تر دا خبره کوي کنه چې مبارکه ته په سیملې کې تاسو پیچونو کو یادې پرور باندې تا بیانونو کو بھائی زه ته هم زما رور دی کنه یار ټیک د ساسو ملګری دی یو علاقہ دا یو خلی کې غم دردم یو دی خو زما غرور دی کنه نو زما نه به زیات تاسو خفه کیږي یار ان شاء الله زه په سپیچم کومه زما په خبریم دا له حکم سره والی دي او دا ته ما ویلی دي چې د باجوړ کام په ما باندې چې کوم اعتماد کړی کنه دائرہ باندې دي د پاره نه کوي چېرته موږ له سویل روکا ته موږ له شیشو وکا ته موږ له ټیویل وکا ته موږ له روډ وکا ان شاء الله دا به موږ کوو دا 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 د وخت څه خبرې دي دا به کوو خو ما ورته ویلي چې د باجوړ کام په موږ باندې اعتماد دي د پاره کړی دی چې یار موږ له د ریحانزیب قاتلان ځکه چې د ریحانزیب د چای هغه سیاسي اختلاف مخالفت هم نه دی کړی کنه د مونډه یو کس هغه چې د ریحانزیب دا کول ما سرچ کو په دې کې عمر سیاسي اختلاف هم چا بدل دین دی کنه چې یار په چا پسې سیاسي اختلاف خبرې کړي دي یا یې د چا مخالفت کړی دی او دومره د غټې بدامنۍ شکار شو نو هغه دپاره ما باندې قام اعتماد کړی دی دا ورته ما ویلیم دي زه چې د الله حکم چا سره ملاوېږم زه ورته وایم چې یار زمانه خلک زمانه د باجوړ ډه غیرتي قام چې په ما باندې دومره غټ اعتماد کړی دومره په غټ ډیټ څه ہوتے ما د دې لپاره راباندې کوي چې ما نه دا قاتلان غواړي دا به راکوي نو انشاءالله دا به کېږي د خیر زه دا د ریحانزیب سره د ریحانزیب د شهادت نه به دغسې ګلله ماشومان ګلله ځوانان ساري ډېر پوری پوری ځوانان د دې بدامنۍ شکار شو دغسې ټاګر کلینک دا بم دماکه کله په پولیسو وشوه کله ولس څوک دی دا پولیس ته موږ یو خلک یو کنه یو خلک یو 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 غم درد دی یو با جوړې دی نو ان شاء الله په دې سیستم کې به ودریږو د خیر سره اوس دا پیګې انتخابات را روان دي دا زمونږ د ګروپ په مشترکه باندې دا سړی وټاکو دا حبیب بل حالانکه په دې کې زمونږ د قام دونه انترست نه و نه موږ سلیکټ کوو زه په خپله باندې خود ما خپل قام ته ویشار په دې کې به تاسو کار نه لري دا د ټیم خبره ده ټیم پر ریحانزی باندې ریحانزی په دې ټیم باندې ډېر لوی سټرګل کړی او اوس دا ټیم چې کم دی کنه دا غونډ ویل ایجوکیټډ دي موږ د ټول یو شان حبیب ګل دي کنه نو ما وایي چې دا پیسې تاسو وکړي دا پیسې روانه په دې کې موږ 10 واغستل بیا پکې 3 واغستل د 3 نه لاست به حبیب ګل پیسې راوښو نو دا زموږ د ټیم پیسې ده ان شاء الله دا به سي کانډیډیټ ان شاء الله دا به زما مټي دا به زما سیستم ته ولاړي زه په قومي اسمبلی کې ما دا په صوبای کې زه په قومي کې اول چتم دا په صوبای کې اوچته ان شاء الله او دا موږ په دې لاره دوی کنده به شمیره مسالې دي حالانکه په دې باندې وړې حکومتونه شي وي کنه پاتا دي ملګری ته ډېرې مسالې دي ها د انډستری